अस्सलाम वालेकुम जमा स्टूडेंटानो संगे तासो उम्मीद लरम چې خبر وای نن زمونږه لیکچر نمبر 5 ته چې کې موږ CSS بارډر او آوټلاین ډسکس کوو. نو راځي چې شروع کو. موږ سره په بارډرز کې چې کوم پراپرټیز دي هغه موږ سره دي بارډر ویډث سټایل کلر شارټ هاند راوندډ او سایډز. دا آوټلاینز کې موږ سره border width style color short hand or offset da guji da sangi CSS border define the border around an element. It's allow you to control the width style and color of the border. ठीक छो munga چې یو element نه border جوړو چاپیرا نو آی دې پر munga border property استعمالو نو آی کې فرض نه دا h1 دې munga border width 2 pix ورکو دا و دا موږ کنټینټ ته عینه چاپیره دا بارډر جوړ شو. ها بارډر سټایل کم کې دی شي ای کې موږ سره ګور نن هو ني ډاټډي سالید بارډري ډیشي ډبلي ګروي ریج انسټ او آوټ سټ دا مختلف د دې سټایل دي. دا ون بای ون موږ اپلای کوو په پریکټیکل کې. ها دا موږ سره بارډر ویډ او دا موږ بارډر سټایل چې موږ دلته کې سولید ورکو. بارډر کلر هم ورکول شي مختلف کلرز تاسو چې کوم تاسو ورغواړئ تاسو ورته ورکول شي. دا موږ سره کنټینټ ته دا بارډر اچھا خدا و دا موږ دلته کې دا ویډ سټایل او کلر ورکو. نو کله چې موږ شارټ کو په یو لاین کې لیکون دا غو دا نومبه دا موږ سره ویډ دا موږ سره سو سټایل او د دې شو کلر موږ دا په یو لاین کې دا ټول پراپرټي موږ ډیفاین کړ. راوندډ بارډر سي راوندډ بارډر دا چې آی کې موږ ته پراپرټي استعماليږي بارډر ریډیس. ٹھیک شو دا ګور موږ 10 پکس ورکوم دا ګو دي کونونه دا ګول شو. ٹھیک ہے ته موږ راوندډ بارډر وایو. بارډر سایډز پکې کم دا بارډر موږ ته ټاپ رائټ باټم او لیفت سایډ څلور طرفي دا موږ سره فار ایگزامپل یو 4 سایډ بارډر دی نو دا کو دا بل چې کمی دي موږ همیشه ټاپ رو دا رائټ سایډ دا رائټ چا شو دا باټم شو او دا لیفت شو. دا په تاسو یاد ساتئ تاسو ته ما ویلي چې یو کلاس آی ډي او کلاس او آی ډي او دا سایډز دا ټاپ باټم رائټ لیفت دا تاسو ته پته پکا ده چې کوم طرف نه موږ کار کوو موږ ته پته چې دا کم یو سایډ او دا او د دې موومېنټ چې دی کنه دا کلاک وایز دی. ٹھیک شو دا چې کله موږ دې پراپرټیز ورکوم کنه دا به کلاک وایز کار کوي. دا ګوره ټاپ نه رائټ نه باټم او باټم نه لیفت. آوټلاین نو راشو لاین ډرا آوټساید د ایلیمنٹ بارډر اوس دا موږ سره بارډر دی. ٹھیک شو نو دې ځکه دې چې کوم بهر موږ دا بلو بارډر جوړ شو دې موږ آوټلاین وایو. آوټلاین ویډ چې دی کنه بارډر موږ ډیفاین کوو دا آوټلاین ویډ موږ ډیفاین کولای شو. دا 10 پکس شو د دې د پاسه دا موږ دا ګوره آوټلاین 10 پکس شو. دې کوم چې کوم سټایل دی مخه دي چې کوم په بارډر کې دی دلته کې موږ ورکو آوټلاین ویډ دا شو او آوټلاین سټایل سالید دا شو. دا شان دی کې ویډ سټایل او کلر هم استعمالېږي. ٹھیک شو موږ په یو شارټ هند لپاره موږ دا په یو لاین کې یوز کولای شو. ها آوټلاین افسیټ څه دا وایي آوټلاین افسیټ دا فار ایگزامپل دا دلته کې موږ په دې بارډر او آوټلاین مس کې سپیس نشته دې لپاره موږ استعمالو آوټلاین افسیټ 10 پکس موږ ورکو نو دا ګوره دیږي کې دا د په مس کې چې دی کنه تاسو دا 10 پکسل سپیس موجود شو دې ته وایي افسیټ. نو راځي چې اوس پریکټیکل وکړو د دې موږ چې کوم ډسکس کړو شنو دې راځو پریکټیکل ته راځو. دا موږ یو فایل جوړ کو او ټایټل موږ په CSS بارډر او آوټلاین صحیح شو. دلته کې موږ یو h1 سلیکټ کړو چې موږ CSS بارډر لیکلی دی. ٹھیک ہے دلته کې بس موږ راشو او دلته کې موږ د h1 ایکسس کو صحیح شو. دلته کې موږ ولیکو بارډر 1 پکس بارډر ویډ په ډیفاین کومګه دا موږ ډیفاین 2 پکسل ودل کې څه شو کیږي نه دې لپاره موږ بارډر سټایل ډیفاین کوو. بارډر سټایل مختلف سټایل دی چې موږ نوم به سولید یوز کوو. دا بارډر جوړ شو دې کې بیا سولید دی دې کې بیا
ډیش ته چې دا ډیش جوړ شي دې نه پس ډاټډ دی now ډاټډ شو بیا ډبل ډبل شو ټیک شو بل دی ګرو دا تاسو په ښکاري نه موږ غټ کړو دا بارډر 10 پکسل وکړو دا ګوره تاسو ته ښکاري دا ګرو داسې شو کېږي او دې نه پس دی ریچ داسې شو بیا د انسیټ ٹھیک شو او بیا د آوټسیټ دې شو دا مختلف د دې سټایل دي د تاسو خپل 1 by 1 چک کولای شئ دا شو بارډر مو سره او دلته کې وکړو موږ دا 3 پکس کو صحیح شو او دې ته کلر مو ورکولی شو موږ بارډر کلر ریډ دا ریډ کلر شو دی تاسو مرزي چې کوم کلر ورته تاسو ورکوئ ٹھیک شو ها اوس دا درې لاین چې دي کنه دا موږ دلته نکو کمنټ او دلته کې موږ راشو دلته کې ولیکو بارډر 1 and 2 pix solid red نو دا درې وړ کارونه چې دی کنه دا موږ سره په یو لاین کې شو دته شارټ هند ویل شي نو کله به موږ بارډر ډیفاین کوو نو موږ به دا طریقې استعمالو دا شو بارډر دې نه پس موږ دې یو دا شو ټاپ موږ سره دا رائټ شو دا موږ شو باټم او دا شو لیفټ دې ته موږ ډیفرنٹ کلر ورکول شو ټول ډیفرنٹ دا موږ کمنټ کو او دلته کې ولیکو بارډر ټاپ دې ته موږ ورکو بلو صحیح ده دې چې موږ دې نمک ولیکو 1 pix solid blue صحیح شو بل بشي لاندې بارډر باټم 1 pix solid green بیا شو موږ بارډر دا به داسې کار کوي چې کوم کلاک وایس چلیږي ای مطابق موږ ولیکو دلته بشي بارډر رائټ 1 pix solid pink या रेड भी ښکاري تاسو او بیا بشي بارډر left 1 pix solid orange دا ګوره نو دې ټول بارډر چې دی کنه ډیفرنٹ کلر شو صحیح شو دا شو اوس په داسې کار کوي دا به موږ په دلته کې کمنټ اوس په دا کمنټ ختم کړو 3 پکس اوس دې نه پس راځي بارډر ریډیس ٹھیک شو دا موږ دلته کې ورکو 50 پکس sorry pix دا وګورئ دا چارو طرف نه چې دی کنه دا تاسو ته ښکاري چې دا دغه شو راغون شو سرکل شو دا 50 زیات دی 20 وی کو ٹھیک شو 10 ټیک شو یا 20 صحیح دی خو اوس موږ غواړو چې دا خو موږ سره شو تاسو یاد بساتئ فارمولا ټاپ رائټ باټم او لیفټ دا څلور طرفه دي نو دې ځکه موږ ورکو ګوره دې ځکه موږ ورکو یو طرف ته دا ټاپ دی بیا ورپسې رائټ ته موږ 10 پکس ورکو صحیح ده کله دا و دې چینج شو بیا ورپسې د باټم موږ ورکو 40 پکس صحیح شو او دا شو موږ سره 30 پکس دا مختلف شیپ د دې جوړیږي یو خو دا ده چې دا تاسو د ټاپ او باټم ته یو ویډیو ورکول شي او لیفت رائټ ته بل ویډیو ورکول شي د دوه ملګري دي یو قسم ته ټاپ باټم او لیفت رائټ د دوه ملګري دي یو شان دي لکه دې ته چې تاسو یو ته چې ویډیو ورکړئ نو بل ته ما سټیشنای دی په موږ داسې کار کوو چې دا موږ ختم کو او خیال موږ دا ور دي چې موږ دا 20 چې شو دا ټاپ دا 40 موږ کو دا شو ټاپ او باټم ته شو او دا ویډیو چې شو کنه دا لیفت رائټ ته شو دا موږ 30 کو
ٹھیک شو یا 20 وی دا د دوه تاسو نو موږ بیل ورکول شو ویلیو ورکول شو او دو ته ورکول شو او یو ته ورکول شو نو په ټولو باندې اپلای کیږي نو دا شی په دې باندې تاسو ځان ورسوي او بیا نو پوهیږي ماته ویل شي دا شو بارډر ریډیوس اوس پر راو شو آوټلاین ته آوټلاین موږ اپلای کړی په H2 باندې صحیح ده دلته کې موږ یو بارډر والو صحیح ده موږ ورکو کلر بلو صحیح ده اوس په دلته کې موږ راشو وبلیکو بارډر سوري آوټلاین ویت صحیح ده موږ ورکو 2 پکس دا نه راځي نو دې ته موږ ورکو آوټلاین سټایل دا موږ ورکو سالید دا د سالید او دې ته موږ کلر ورکو آوټلاین کلر دې ته ورکو موږ ریډ ورکو چې ښکاري موږ ته تاسو ښکاري دې ته بخیر موږ دا لږ غټ کو صحیح ده او دا به موږ کو دا به کو 5 پکسل او دا به موږ کو 5 پکسل راځي تاسو ته د پاس آوټلاین راو او دا چې موږ په یو لاین کې لیکل شو آوټلاین څنګه چې موږ بارډر په یو لاین کې لیکلو ټولې پراپرټیز چې موږ په بارډر باندې اپلای کړی موږ په آوټلاین باندې اپلای کولای شو صحیح ده دا به شي آوټلاین صحیح ده لګي ولیکو 5 پکس solid red دا ور ټیک شو دې پشان دې تمغه ریډیوس هم ورکولای شو دې تمغه مختلف ټاپ ټاپ رائټ باټم او لیفت تمغه مختلف کلرز هم ورکولای شي مختلف شیپ هم دې تمغه دا کول شو په دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ چې تاسو په دې باندې ورسئ په دې لپاره موږ یو په دې کې چې کوم دی آوټلاین آفسیټ دا موږ ورکو 20 پکسل دا 20 پکسل زیات شو 10 پکسل زیات 5 پکسل دا ور دی په مس کې بارډر او په آوټلاین په مس کې دا سپیس جوړون دی پر موږ آوټلاین آفسیټ یوستو نو امید لرم چې په دې باندې تاسو رسیدلی وئ تاسو چې ما کوم بارډر properties apply کې دغه شین تاسو آوټلاین properties radius او ډیفرنٹ کلر ورته ورکړي ډیفرنٹ تاسو چک کوي اپلای کې په دې باندې پریکټیس وکړئ چې تاسو په دې باندې ورسئ دا به تاسو مخ کې پټول کوډینګ دا بیسیک زونه دي تاسو په ذهن کې وي دا به تاسو استعمالوي اوکے نو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې ملاقات کیږي دا لري خپل ځان خیال ساتئ